بسم الله الرحمن الرحیم. زمان گسته درس ویندو دا. ویندو داگه سکرین تا وای بینه دا خواله ویندو دا دا. گرده دا ورد یا ویندو دا کنه. مانگه تاس ویندوز پروگرام ویده چه ویندوز پروگرام لی ویندو نه اکستل چه وای دا چه دا هر شای خلاس او پا یه ویندو که خلاسی دی. نو نن درس دم ده ویندو پا حق لده که چرا مانگه تاس چو فایل اول رو. مثلا دا یو فایل دا یا یو راپور یا یو کتاب دا. که چیرته زه نیو ویندو کلیکمه همدغه یو فایل راته بله ویندو کې خلاصوي، همدا فایل راته بله ویندو کې خلاصوي. اوس ګوره د دې ویندو نوم ډاکومنټ 1 ده. که چیرته زه نیو ویندو کلیکمه بله دغه ډاکومنټ 1 بله ویندو کې راته خلاصوي چې دغه نوم به ډاکومنټ 2 شي. همدا یو فایل راته دوه ځای خلاصوي. که بیا کلیکمه درې ځای راته خلاصوي. که چیرته مو غوښتل چې فایل په دویمه ویندو کې وګورئ هم یې کولی شي. بیا که ارنجال کلیکو بیا چې هر څومره خلاص وي، اوس ګوره موږ ستاسو سره دلته د ورډ فایلونه دوه دانې خلاص دي چې دواړه یو فایل ده خو صرف دوه ویندو کې خلاص ده. نو که چیرته نور فایلونه هم خلاص وي او ارنجال کلیکو نو بیا به ټول په سکرین راته ښکاره کړي. ګوره اوس به دام ښکاري دام ښکاري. نو د نیو ویندو فایده دا ده چې که چیرته موږ تاسو یو فایل ولرو چې هغه کې ډېر زیات معلومات وي، زه غواړم چې دغه صفحه خطي راته ښکاره شي. مثلا زه په دویمه صفحه کې درېیمه صفحه کې کار کوم خو دغه باید راته معلوم شي. که چیرې موږ تاسو یو ویندو ولرو کنه، اوس مثلا لاندې صفو ته زما غواړم چې دا راته ښکاره شي، بیا به ګوره څنګه راته ښکاري. که زه سکرول کلیکوم خو هغه سکرول کې بره ځي، لاندې ځای بیا نه راته ښکاري. نو موږ تاسو کولی شو چې نیو ویندو نه استفاده کړو، ارینج یې کړو، نو دلته به دام راته ښکاري. لاندې ځای کې به وینه هماغه فایل خلاص وي، زه کولی شم چې دا راته ښکاره شي او زه لاندې نور کار وکړم. نو که چیرته موږ نیو ویندو کلیکوو یو فایل راته په بله ویندو کې خلاصوي، او که ارینج کو بیا که هر څومره ویندو خلاص وي، صرف د یو فایل نه که نور فایلونه خلاص وي، هغه هم راته ټول ښکاره کوي. بل موږ تاسو سره سپلیټ آپشن هم شته. موږ تاسو سپلیټ هم کوای شو چې همدا کار راته وکړي لکه څنګه چې موږ مخکې د نیو ویندو په ذریعه وکړو. مثلا زه غواړم چې دغه شی ماته ښکاره شي. زه غواړم چې لاندې صفو ته لاړ شم، لسمې پنځلسمې صفحې ته، خو د دې اولې صفحې یا د دویمې صفحې یا هر صفحه چې زه غواړم چې ماته ښکاره شي، نو په هغه صورت کې به بیا موږ سپلیټ کلیکوو. اوس ګوره سپلیټ کلیک کوي، صفحه به دوه تقسیمه شي. دا سپلیټ زه کوای شم چې جګو پورته کړم. مثلا زه غواړم چې دغه ځای راته ښکاره شي، نو دلته به دا ځای راته ښکاري، لاندې چې زهرې صفحې ته ځمه زه کولی شم چې لاړ شم، خوب دا شی به راته ښکاري. دلته هم سکرول بار شته، کولی شم چې زه کته پورته کړم. مثلا د دې مطابق دلته موږ یو لیست جوړو، نو دا به دلته راته ښکاري. زه کولی شم چې لاندې یارې صفې ته وغواړم لاړ شم. مثلا کنټرول انټر وهم، دا ګوره درېیمه صفحه شوه، څلورمه صفحه شوه، نو دا به په همدې ځای کې ځای په ځای راته ښکاري. که چیرته ختموي ریموف سلاید، ریموف سپلیټ، ریموف به شي. نو که کله مو غوښتل چې ویندو درته دوه ځایه تقسیم شي چې لاندې درته ښکاره شي، نو بیا به دا کلیکوي. بل د ویو سایډ بای سایډ، که غواړئ چې دوه فایله څنګ ښکاره شي. مثلا زه اوس فعلاً دوه فایله لرم، یو دا ده یو دا ده. فعلاً چې ما ارینج کلیک کړی و، نو یو بره ښکاري یو لاندې ښکاري. که چیرې موږ ویو سایډ بای سایډ کلیک و، بیا به څنګ ته څنګ ښکاري. که چیرته سیم فایل وي هم او که جدا فایلونه وي هم، بیا چې کله زه د یو سکرول بار غواړم چې لاندې کته پورته کړم، د بل هم ورسره کیږي. اوس مثلا که زه دا صفحه کته راولم، هغه هم کته پورته ځي. دا د دې لپاره چې موږ تاسو ګوره دلته د هغه آپشن کلیک کړای دا د ویو سایډ بای سایډ، او بیا د ویو سایډ بای سایډ سره دا سینکرونس کلونینګ هم دا هم ګوره کلیک ده. دا که کلیک وی ګوره ته نشان د سکرول بار ورکړای. نو که چیرې زه دا یو فایل کته پورته کوم، دا بل هم کیږي، یا که دا بل کته پورته کوم، دا هم کیږي. مثلا که چیرته دوه موضوع وي، زه غواړم چې یو بل سره مقایسه کړم، نو ویو سایډ بای سایډ بای کم، دا به راته ښکاری، دا به راته ښکاری. نو چې کله زه دا یو وایم، اوس غواړم چې دا سکرول کړم، ابله به خپل هور سره سکرول کیږي. د دې ضرورت بنی چې زه یوری دا سکرول کړم، بیا راشم دا سکرول کړم، نو په یو وخت کې به دواړه کیږي. خو که غواړی چې سکرول نشي، نو بیا به دغه آپشن ایسته کوي. کله چې دا آپشن ایسته کوي، اوس که سکرول کوي دا جدا سکرول کیږي، او که دا سکرول کوي دا جدا سکرول کیږي. که بیرته کلیک کړو، بیرته یو ځای کیږي. مثلا زه بیا ویندو ته راځم، بیا دا کلیک کوم، اوس چې وګورم نام سکرول کیږي، هم سکرول کیږي. که چیرې زه د یو سکرین بیا غټ کړم، اوس د دې سکرین مې غټ کړو، ابل خو په مغه حالت پاتې شو. که غواړم چې بیا بیرته مغه دې حالت ته راشي، خو ګوره دا ویو سایډ بای سایډ تیر کلیک ده، نو بیا به نه کلیکوي، ځکه چې بیا هغه ویو سایډ بای سایډ ختمیږي. نو که چیرې موږ تاسو د دې سکرین غټ شي، بیرته غواړي چې هغه حالت راشي، ریسټ ویندو بیرته به دې ته راشي. مثلا زه په دې کې کار کوم، دا غټوم، دلته مې بعضې کارونه وکړه، اوس بیرته غواړم چې بیرته سایډ بای سایډ کار راشي، نو بیا دې ته ضرورت نشته، فقط دا ریسټ یې کړه، بیرته به سایډ بای سایډ راته کار شي. که بک څنګه کومه نو که چیرې غواړئ چې سایډ بای سایډ کار شي،
سایډ بای سایډ کلیک کوئ. له دې ځای نه که چیرې موږ سکرین بیرته غټ وړ کړو، ریسیټ پوزیشن کې به بیرته ریسیټ کیږي. بیرته به زه دا میگزیمایز کړم او یو سایډ بای سایډ به یې هم ایسته کړم د سکرین غټ کړم. بل د سویچ وینډوز، دلته چې موږ هر څو فایل اوپن ولرو، فایل هم دوه لرو، که چیرته هر څومره زیات وي موږ له دې ځای نه هم چینجولی شو. مثلا زه دا فایل خلاصوم، دا کلیک کوم، زګوره دا به راشي. که دا فایل کلیک کوم، دا به کلیک کوم، او له دې ځای نه هم کولی شم. هر څو فایل چې خلاص وي د ټولو نومونه دلته راځي. اوس فعلا دا یو فایل په دوو وینډو کې خلاص ده، یوې ون ده یوې ټو ده. اوس فعلا موږ ټو کې کار کوو، دا ټیک مارک ده. که چیرې زه دې کې کار کوم، دا به راولم، کار راولم. نو چې هر څو فایل ولرو، اوس مثلا که زه یو نوی فایل واخلم، اوس به وګورئ ویو کې دلته به څو دانې شوي، درې دانې. چې هر یو کې کار کوي، هماغه یو به کلیک کوي، هماغه راځي. له دې ځای نه هم چینجولی شي، له دې ځای نه هم چینجولی شو. بل موږ تاسې میکرو لرو، که غواړئ چې میکرو ریکارډ کړئ، ریکارډ میکرو. ریکارډ میکرو د څه لپاره ده؟ کله که غواړئ چې مثلا زه غواړم چې یو څه خط ریکارډ کړم، دغه خط زه غواړم چې همیشه په هر فایل کې مې په کار وي، زه راوستلی وشم. نو یو خو موږ تاسې کاپي کارډ کوو، مثلا زه دا کاپي کوم یا کټوم بل ځای کې چې مې په کار وي هلته یې راولم. خو که چیرې زه دا خط کاپي کړم بل فایل کې پیسټ کړم، خرابه شي. خو که چیرې زه دا پروګرامونه بند کړم، یا مثلا کمپیوټر مې ریسټارټ کړم، ګولۍ کړم، بل وخت بیا چالانه کړم، نو هغه شی خو بیا زه نشم پیسټولی. کاپي پیسټ صرف رننګ ټایم کې چې څومره وخت زما کمپیوټر چالانه وي، کار کوي، تر څو زه بل شی کاپي نه کړم، هغه نه وروسته خو بیا کار نه کوي. نو که چیرې موږ تاسې داسې یو موضوع یا یو څه خط وي ډېر مو زیات په کارېږي، په هر فایل کې هم په کارېږي، مثلا نن مو په کارېږي، سبا هم بله ورځم، نو په هغه صورت کې بیا موږ تاسې کولی شو چې ریکارډ یې کړو. نو بیا به دلته راشي میکرو کې به ریکارډ میکرو ورته ووایس. دلته به یو نوم ورکړئ چې په هر نامه یې ریکارډ وایي، داسې یو نوم ورکړئ چې بیا تاسې ورباندې وپېژنئ. مثلا زه هم دا میکرو ون نوم ورکوم. اوکې، اوس ګوره د پوینټر سره ده کې صرف نشان راځي. دا صرف اوس چې موږ کوم کار کوو، مثلا خط لیکو، ټیکسټ لیکو، هر څه چې کوو دغه ریکارډ کیږي. مثلا دومره مې ولیکو، بیا مې دلته ولیکل، بیا مې دلته ولیکل، تر هر حد چې ته غواړې ریکارډ یې کې، هماغه ټیکسټ دې ولیکه، له هغه نه وروسته بیا سټاپ. پاس کولی یم همیشه د یو څو ثانیو لپاره، خو زه به فعلا سټاپ کړم. چې سټاپ مې کړو، دا خط ریکارډ شو. دا چې زما هر وخت پکاري، مثلا کمی کمپیوټر ګول کړ، بیرته چالانه کړم، همې راوستلی شم. هر وخت کې چې مې پکاري، په هر فایل کې چې مې پکاري، مثلا زه غواړم دلته یې راولم، بیا به دلته راشي ویو میکروز به کلیک کړئ. د څه په نوم موږ کړی وو؟ میکرو. همدا برن کوي، ګوره ما خط به دې بیرته دلته راشي. کمې په بله صفحه کې بیا پکار وي، مثلا دلته مې بیا پکار ده، بیا کولی شم چې ویو میکرو کلیکم، هماغه خط کلیکم، رن یې کړم، دلته به ماته راشي. که چېرې زه کمپیوټر ګول کړم، سبا به هم دا شی موجود وي، فقط رن یې کړم، هماغه خط به راته راشي. نه په فایل اواز خو لیکل کیږي نه، دلته که نه خط لیکل کیږي. نو دې شي ته میکرو وایي. دا زموږ ستاسې ویو مینیو شوه، چې کوم شی ښکاره شي، کوم شی نه شي ښکاره، کوم شی مثلا وینډو څه رقم ښکاره شي، سایډ بای سایډ وي، زوم یې څومره وي، دا ټول ویو شو. له هغه نه وروسته بله مینیو ده، د اکروبیټ په نوم. دا اکروبیټ مینیو هغه وخت راځي چې موږ تاسې د اکروبیټ په نوم یو سافټویر ده، د اډوب اکروبیټ په نوم، چې هغه انسټال وي. اوس وګورئ زموږ په کمپیوټر کې دا شی انسټال ده، نو ځکه دا مینیو شته. بعضې مینیوز د بعضې سافټویرو سره تړلي وي، چې هغه سافټویرونه زموږ په کمپیوټر کې وي، دلته ور اضافه کیږي، که نه وي بیا نه وي. نو عادي کمپیوټر کې چې دا سافټویر نه وي انسټال، نو بیا دا شی به نه وي. دا د پی ڈی ایف بعضې آپشنونه دي، که غواړي چې دا فایل پی ڈی ایف ته چینج کړي، او ایمیل کې سینډ کړي، او پی ڈی ایف ایم کې ایمیل ته سینډ کړي، نو دا آپشنونه ځکه ور اضافه کړي، خو په نور آفیس کې نشته. بل مهم شی چې موږ تاسې ډېر زیات وینو، یوه بله مینیو ده د ډیولپر په نوم. مثلا اوس موږ تاسې دلته تقریبا فایل هوم دغه یو څو مینیو لرو، په دې کې دغه کمانډونه لرو. اول که زه غواړم چې په دې مینیو کې تغییرات راولم، مثلا زه غواړم چې دې مینیو کې بعضې کمانډونه کم کړم، بعضې شیان ور اضافه کړم، یا بعضی مینیوز ډیلیټ کم، یا بعضی مینیوز کم کم، نو بیا موږ تاسې فایل مینیو کې راځو آپشنز. آپشن کې موږ تاسې دلته کسټمایز ریبن لرو. کله چې کسټمایز ریبن کلیک کړئ، دلته ګوره پاپولر کمانډز، هغه کمانډز چې ډېر زیات استعمالېږي ټول دلته شته. بعضی کمانډونه نور هم شته، مثلا که زه آل کمانډ کلیک کړم، ټول کمانډونه به راشي، څه چې په ورډ کې دي ټول به راشي. او تر څنګ یې ګوره موږ تاسې دلته مینیو ټابز لرو. زموږ مینیو دغه و، که نه؟ کوم مینیو ګوره دلته هوم مینیو ده، انسرټ مینیو، هوم انسرټ ډیزاین، هوم انسرټ ډیزاین. دا کوم مینیوز چې دلته ټیک مارک دي هلته به وي، کوم چې دلته نه دي ټیک مارک هلته به نه وي. مثلا زه هوم مینیو ایسته کوم، مثلا انسرټ ایسته کوم، ډیزاین ایسته کوم، اوس چې زه اوکې کوم ګوره هغه مینیوز به ختم شي. که بیرته راولم، بیا به فایل مینیو ته راشم، آپشن ته به راشم، کسټمایز ریبن، بیرته به ټیک مارک. کومه مینیو چې ټیک مارک وو ختمیږي، کومه مینیو چې ټیک مارک ایسته کوو ختمیږي، چې ټیک مارک کو درته راځي. نو بیا یو مهمه مینیو چې موږ تاسې دلته لرو په کسټمایز ریبن کې، د ډیولپر په نوم ده. دا مینیو هم بعضې وختونه موږ تاسې استعمالوو. زه به فعلا کلیک کړم.
په دې کې کوم کوم کمانډ دی د جمع علامه چې کلیک کی کوم کوم کمانډ دی دا کمانډ ټول دلته کاری یا مثلا ګوره هوم کې کوم کوم کمانډ و ټول راته کې فاونډ سو پاراګراف و سټایل و ایډیټینګ و که کوم یو مثلا زه فاونډ کلیک کوم په فاونډ کې کوم کوم شیان و غم ټول کړی نو په ډیولپر کې کوم کوم کمانډونه دي ټول راته کې فعلاً به زه دا ټیک مارک کوم چې ډیولپر مینیو هم ښکاره شي اوکې کوم ګوره دلته په ډیولپر مینیو هم راشي ډیولپر مینیو کې مونږ تاسو ډیر زیات اډوانس شیان لرو خو هغه شیان نه تیریږو کوم چې مونږ زیات ضروري دي په کاریږي هغه ته راځو مثلا زه یو فورم غواړم چې جوړ کړم تاسو به زیات بعضی وخت فورمونه لیدلی وي چې مثلا بعضی موسسات چې جاب اناونس کوي د هغه لپاره باید فورم خانه پوری شي بیا هغه فورم چې مونږ خلاصو بعضی ځای کې تغییرات راوستای شو بعض کې نشي راوستای یا مثلا د بعضی بورسو لپاره بعضی فورمونه دي چې مثلا لیکلی وي نیم ته صرف د نوم ځای کې نوم لیکای شي نور تغییرات نشي راوستلی نو که زه دغسې یو فورم غواړم چې جوړ کړم مثلا زه د بریا رجستریشن فورم جوړوم داسې یو فورم جوړوم چې بعضې ځایونه چې زه غواړم تغییرات راشي هغو ځای کې د تغییرات راځي نورو ځای کې د تغییرات نه راځي دلته مثلا یو ټیبل ور اچوم انسرټ کې فعلاً به داسې یو ساده ټیبل واخلم دغه ځای کې نیم لیکم دلته مثلا ډیټ آف برت لیکم دلته مثلا کلاس لیکم دلته مثلا ټایم لیکم دلته پروګرام لیکم دلته مثلا جینډر لیکم بعضې نور شیان اوس زه دا فورم غواړم چې دې فورم کې څوک تغییرات رانشي وستلی مثلا دوغو کې تغییرات رانشي وستلی چې دا نیم چینج کړي یا دا چینج کړي یا دو کې تغییرات راوستلی شي په دو کې زه هم تغییرات دې نه راځي صرف اور صرف دغه ځای کې د نوم لیکای شي دغه ځای کې د ډیټا برت لیکای شي دلته کلاس دغه ځای کې د تغییرات راوستای شي دوکې دې نشي راوستای نور فایل کې دې تغییرات نشي راوستای کوم ځای چې زه غواړم چې هلته تغییر راشي را دي شي کوم ځای کې چې غواړم تغییر را نشي نو بیا به څه کوو اوس دلته کرسر ږدم دلته راځو مونږ تاسې ډیولپر مینیو ته ډیولپر مینیو کې مونږ تاسې ډیر زیات شیان لرو چې دا د دې پروګرام نه اډوانس مخکې نورو پروګرامو کې درته پکارېږي خو فعلاً ګوره دغه ځای چې مونږ کلیکوو دلته مونږ تاسې ټیکس باکس لرو دغه ته ټیکس باکس وایي په دغه ځای کې به چې کوم ځای کې ته غواړې هلته به ټیکس باکس وراچوي ګوره دلته زه یو ټیکس باکس وراچوم دلته یو ټیکس باکس وراچوم کوم ځای کې چې ته غواړې خط ولیکل شي هلته ټیکس باکس وراچوي نه دلته به هم یو ټیکس باکس وراچوم دوته به هم وراچوم بعضې نور شیان هم لرو ټیک مارک وباور خو زه به اوس فعلاً صرف ټیکس باکس وراچوم نه کوم ځای کې چې غواړې چې دی تغییرات راوستلی شي هلته ټیکس باکس وراچوم بیا راځو بیرته مونږ تاسې ریویو مینیو کې پروټیکټ ویلی وو چې غواړو چې فایل پروټیکټ کړو چې څوک تغییرات رانشي وستلی نو ریسټرکټ ایډیټینګ کلیکوم دلته الاو په دې ځای کې ګوره مونږ تاسې فیلنګ اند فارمز درلود دا نور خو مونږ ویلی وو چې صرف ټریک چینجز دي وشي فیلنګ اند فارمز به کلیک کړو پاسورډ به ورکړو اوس که وګورې ګوره دې ځای کې هېڅ تغییر نشي راتلی دو ځای کې هېڅ تغییر نشي راتلی صرف اور صرف دغه کې دا کوم ځای کې چې مونږ ټیکسټ باکس وراچولی هلته تغییر راځي مثلا دلته څوک نوم لیکي فیصل خان دلته به ډیټ آف برت ولیکي دلته به مثلا کلاس ولیکي خو د نورو ځای کې هېڅ تغییر نشي راوستلی که غواړو چې تغییر راشي نو بیا به پروټیکشن سټاپوو پاسورډ به ورکوو بیا به وروسته تغییرات راتلی شي نو که چیرته مونږ تاسې غواړو چې یو فورم جوړ کړو داسې فورم جوړ کړو چې بعضې ځای کې تغییرات راشي بعضې ځای کې تغییرات رانه شي په هغه صورت کې مونږ تاسې به ډیولپر مینیو کلیکوو بیا به له دې ځای نه ټیکس باکس وراچوو له هغه نه وروسته به یې لاک کوو کله چې ملاک کوو نو کوم ځای کې چې ټیکس باکس د هغه کې تغییرات راځي نورو کې تغییرات نه راځي پوه شوې تر دې ځای سوال لرئ